حمد چه ده دا هغی کلمه تا او هغی وینا تا وی چی کلا یو ذات یو ناآشنا شاہکار جوڑ کی او دلیدلو والا دهغه په صورت جمالی او په صورت کمالی باندې نظر واچي. صورت جمالی مطلب دا دی چې د اخشی خاص تا وي سناشنا شی جوړ کړي او بیا دهغه فواید ته وګوري چې د دې شی انسان ته څه فائدې دي. اوس یو شی څنګه اعلی جوړ دی او څه اعلی فائدې دي پکې داغه ته دواړو ته چې سړې نظر وکړي او د خلینا ناشنا کلمات په دې ټیم کې چې وزي دي ته حمد وایي. سړې یو خپل شی وګوري اعلی شی لکه مثال ګلاب ګل دی ګلاب ګلمو ګوري دغه جوړښت دغه نری نری پانی پاږي کې ناشنا طریقې سره دناغه ذرات پاږي کې خوشبوئی او بیا د دې د کمال نم خبر وی چې دا ګلاب دې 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 شي د لپاره فائدہ کوي. دې دوارو سيزونه ته د انسان توجه شي په دې کمال ورسی او د خلینا ناشنا کلمات دي او ناشنا شی جوړ کړي د سلو ذات ته دې تحمد وي. یو سړی د هغه مال مثال یو غمه راک او زه په غمایو نه پوهېږم ګوتمه راکړه او زه د ګوتمو په فرق نه پوهېږم او هغه د ګوتما د لاکو دا یا د کروڑو دا هغه مې یا د لاکو دی یا د کروڑو دی خو زه پې نه پوهېږم نو زه به د هغه شکریه څنګه ادا کوم. ټینک یو بس یو ټینک یو ورته وایي ځکه چې ما ته پته ده چې کاڼی را کړی دی نور خو ما ته پته نشته. که ما ته د دې صحیح معلومات وشي چې دا کم کاڼی را کړو دا خو هلکه د کروڑونو روپو دی نو بیا به زما شکریه بدلی بیا به زه بل قسم شکریه د هغه ادا کوم. همونږ د شیانو حقیقت نه مولا من تویلی دی چې صرف کلمې یادې کې مونږ او یو کالو کې خو یو مونږ نه زده کېږي تر اویاو کالو پورې دا خلک پوښتنه کوي یاره جینن وله چې منځه کې دغسې سجده او سوره باندې واجبه ده که چې اویاو کالو ته رسي مونځ یې له زده کې ډک دی مړ شي بیا یې چې کوم زوی پیدا شوی وي هغه په دې منځه لګیا وي نو چې هغه یې زده کوي زده کوي ټک هغه مړ شي. دا نظام به څوک جوړوي دا عدل به څوک راولي د کائنات ذرې ذرې معلومات او حساب به څوک حاصلوي د الله هغه صحیح حمد او ثنا به څوک وایي د الله تعالی احکام او اجرا به څوک دې ته نمبر نه راځي. مولایانو داسې دین جوړ کړی دی چې ته په اویاو کالو کې دا داسې کوي چې د کمې درته ویلي دي خیب خبه مخکې کې ګڅه به مخکې کې د لارې په ښي طرف به ځې د لارې په ګس طرف به ځې ویښته به جي داسې جوړوي او بریتونه به داسې کوي بیا به داسې کینچي کې بیا به ورته داسې هم ګوري چې ډېر به برخو نه ګیره به ناپ کوي چې موټي نه زیاته پنسې به ګوري یاره جي پنسې چې کمې دي ډېر ځای پورې وچتې. زمونږ دین تک په ایمان دې نه پورته تاسو زده کړی دینه پورته خو دین نه دی لیدل دقه دین دی بس یو سړی پیدا کیږي هغه ته موږ دقه ښایو چې دا کلمه بس دکې او دا ټکی به داسې وایي داسې به وځي جومات ته به داسې ننوځي ته د دې ځای کې د اویاو کالو یو سړی دې ځای کې نه مړه په یو ښه ځای کې اوچت که چې هغه ټوله زندګي په جوماتونو کې تېرې کړي که ده تا ته د قرآن د احکامو حال وې زه به سړی نه دی خبر بد دقه مونځ دی وروره چې پیدا کېږي م په مانځه چې مرې م په مانځه. زمونږ ماشوم چې کله مونږ سره په مانځه باندې ودرېږي خو مونږ بچي ته دا سوچ هم کړی دی چې د بچی زما دروغ وایي ده ته دا مونځ ډېر ضروري دی که ده ته دا ضروري دی چې دی بچپن نه دروغجن نه شي دی فراډي عادت نه شي. تاسو ته ما وه کیسه بیان کړې وه د بارمل چې زما یو شاګرد و هغه چېرته کینیا ته لاړو کینیا دی که یونان دی یو ځای ته تللی ډېر خوشحال وم یا لکه څنګه وي چې یاره الله پاک رانه دلته داسې کور راکړه چې یو کور دی هغه مې د بچي په شان خپل بیٹک کی ساتھی خرچ خوراک کمرہ کئی و بس ماکور دے دا سی دے لکا مور اپنار جی خرچہ میں لکی خپل کار تزمہ تعلیم کون دیا رازم یو کالی ٹیلیفونو کو دیر پریشان ہومائے ولی پریشانی ہے لکا دا چھ چل دے ویر جی اگا کور والا زو شاڑا لما نماز ڈکی راگلا چھ خدا خبر چھ غلط یعنی بیکڑی پاکستانیان خدا سی بھی چھ را شکے گو مای پچشی و شړلې ویره دا غویو مشومو ما سره به لوبې کولې یو ورځ دروازې تر ولاړو ما وته وی چې کمان او د لسونه مې وته داسې کوچ کني ما سره چاکلیټ ته وی چې رانږدې شره ومینونو الته مور ولاړه وی هغه چې څنګه زولې د ما چې دا خو ور سره فراډ وکړ وی ما ته وی چې تا مون کور کې ساتو ته زموږ بچو ته فراډ خای ګټاوټ دا بکل از دکایی پا بچی باندی منز خو آغا چه تل نپس دکایی مغا تا گوری چی دا خکتا پورتا کی گی خوراش زبا مور سر خکتا پورتا شد دا با پیکل از دکایی خو بس زبا ستڑش شو میارا